بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به خیر مونږه د ایمیون سیستم یا د ایمیون چپټر نه مونږه بل یو ټاپک کوو، د سیکنډ لاین اف ډیفنس. مونږه اوله چې کوم د دې نه مخکې ټاپک کړلی فرست لاین اف ډیفنس مونږ ویلی په بل فرض کا کوو زمونږه فرست لاین اف ډیفنس اولنی چې کوم پوځي قوت دی هغه فرض کا ناکام شو، د جراثیم کامیاب شو، دیونه پاس شو. لکه سپوز زمونږه ډایجسټیو ټریک کې بیکټیریا ښکته لاړه او دې بیکټیریا په دې تیزابي ماحول کې کامیاب شو، ښکته انټسټاین ته راغله. نو بیا په کولمو کې څه مسله جوړوي که نه، ګیټ خوږې، ډایسنټري وغیره یا ډایریا دا به لګوي. نو دا چې شروع شي بیا به مطلب دا سیکنډ لاین اف ډیفنس دا خبره پاتې شوه سیکنډ لاین ته. نو چې کله سیکنډ لاین کې چې اوس کوم پوځیان دي سیکنډ لاین اف ډیفنس کې موږ به د هغې خبره کوو. نو په سیکنډ لاین اف ډیفنس کې زموږ سره ډېر 4-5 قسمه کسان دي چې هغه زموږ ډیفنس کوي. نن به موږ صرف سیلز وایو، داسې خولي دي زموږ په دې جسم کې چې هغه خولي به زموږ د دې جسم ډیفنس کوي. لکه دې نه علاوه زموږ سره دې کې چې کوم په سیکنډ لاین کې راځي هغه به خیري وایي، بیا څه پروټین دي، بیا تبه چې راځي دا هم زموږ سره مطلب سیکنډ لاین اف ډیفنس کې راځي، انفلمیشن او دا سیلز دي مختلف. نو نن به خیر موږ سیلز وایو او د سیلز نه به بعد بیا هر یو ځان له انشاءالله ډسکس کوو. نو دا خولي زموږ سره څه دي؟ دا اصل کې زموږ سره مختلف WBC دي. WBC مطلب وایټ بلډ سیل دا زموږ سره دا وایټ بلډ سیل زموږ سره په جسم کې دي او د دیو دا کار دی چې فرض کا زموږ د جسم ته اوس فرست لاین کراس شو، سیکنډ لاین باندې اټیک وشو، نو دغه ټایم کې به دا خو نه دی دا WBC دا به زموږ سره هغه بارانی کس که هغه وایرس دی که بیکټیریا ده که هر څوک دی، مطلب د بانه څوک انټیجن راغی یا پیتوجن دند راغی، نو دا خولي به لګي دا ډیفرنٹ سیلز. مطلب دلته ماته درې قسمه لیکلي: مایکروفیج، نیوټروفیلز او نیچرل کیلر سیلز. دا به زموږ سره دغه بهر نه راتلونکي دشمن تباہ و برباد کوي. او دا اوس یو خبره یاد وساتئ چې زموږ سیکنډ لاین اف ډیفنس زموږ سره نان سپیسیفیک دی. د نان سپیسیفیک مقصد دا دی چې دا به هر څوک وژني. ښه جناب، نو په دې کې زموږ سره اولنی چې کوم سیل دی هغه سیل ته موږ وایو مایکروفیج. موږ به په مایکروفیج باندې خپله خبره کوو. په دې مایکروفیج کې تاسو وګورئ دوه مین ټکي دي، په یو پکې دی مایکرو او د مایکرو معنا ده لارج، ټیک ده، او فیج مین ایټ. نو مایکروفیج زموږ سره د زموږ په جسم کې یو داسې غټې خولي دي چې دا به بهر نه راتلونکی شی زموږ سره خولي. لکه سپوز دا زموږ سره یو خولیا ده، ټیک ده، او کومه خولیا ده؟ مایکروفیج خولیا ده. نو دا مایکروفیج خولیا به تبانه چې کوم څه شی راغلی هغه به دا خوري، ټیک ده، مایکروفیج. نو مایکروفیج بیا اوس ګورو دا مایکروفیج راغی د کوم ځای نه، دا په کوم ځای کې او د آغاز د کوم ځای نه شوی دی، اوس به موږ هلته هغه ځای وایو. لکه بالفرض که ګورئ دا زموږ سره دی، زموږ یو بون دی، ټیک ده، بون هډوکی. نو زموږ سره په هډوکي په بون میرو کې دا شی جوړېږي، څوک دا خولي جوړېږي، دا سیلز جوړېږي، دا WBC په دې کې جوړېږي. نو د دې بون میرو نه یا د دې سیل نه دا خولي بیا بار ته راوځي چېرته؟ بلډ ته. دا د دې پخوا بلډ کې به درسته لیک نه، نو دا خولي به تې چېرته راوځي؟ د دې دغه نه د دې هډوکي نه به راوړي دلته، دا دغه خولي راوځي. دې خولي ته موږ دلته وایو مونوسایټ. څه شی؟ مونوسایټس ورته وایو. دا مونوسایټس په دې وینې کې ګرځي راګرځي. د دې نه بعد بیا دا زموږ سره اوس رګ دی که نه، د دې رګ نه چپ چاپېره دلته کې ستاسو یي ډفرنټ خولي. څه شی؟ خولي، ټیشو یې که نه. نو دا مونوسایټ نه دي، دا کومه چې په دې وینې کې ګرځي. اوله په دغه کې جنریټ شو په کوم ځای کې؟ په هډوکي کې. د هډوکي نه راووته چېرته؟ بلډ ته. اوس پر دې بلډ نه دا راځي دلته کې بار ته به راځي، څوک به راځي؟ دغه مونوسایټ به راځي، او دا مونوسایټ به راځي دلته کې په دې راشي. دا مونوسایټ زموږ سره راغلی دلته، دا به دلته پراته وي، د ډېر ټایم لپاره په انتظار کې پراته وي. نو دلته کې به دا مونوسایټ پراته وي، مطلب دا یو پوځي دی، دا پوځي موږ دلته کېنول دی. خو دا یاد ساتئ چې زموږ سره کومه مایکروفیج سیلز خبرو کوم، مایکروفیج خولي دا د هر ټیشو د هر آرګن خپل خپل مایکروفیج دی. لکه فرض کړو موږ پیپړي دي لنګس نه، په هغه کې خپل الویلیر مایکروفیج دي، یا په لیور کې دي، یا په زړه کې دي، په هر آرګن کې خپل خپل مایکروفیج دا په ټیشو کې
دا پراته دي. نو سپوز دا زموږ یو ټیشو دی، په هغه ټیشو کې دا رګ دی او دا رګ نه دا میکروفیج دلته راوتي دي او دلته کې پراته دي. نو که فرض کا بیا چېرته دا زموږ سره فرض کا بل میکروفیج دی دا، نو بیا فرض کا اوس چېرته فرست لاین چې کوم و ناکام شو او جراثیم راغی دلته، دا اوس دلته کې څوک راغی؟ سپوز دا زموږ جراثیم راغی. نو دا جراثیم دی انفیتوجین دی، نو دا میکروفیج به دا شی کې وخوري و به خوري، دا دلته دنده لاړ. نو دنده کې اوس په دا خلیه لګه دا خلیه ده لکه دې دا شی انګل کوي دا دنده دی خو دنده کې به دا مات را مات خاتمه کوي دا لکه ار څوک دی. اوس یو خبره وسوري چې دا دغه نه دا میکروفیج خلی دا زموږ سره په یو ټیم کې مطلب څومره خلی خوړی شي تقریبا بکټیریا 100 بکټیریا دا تعالی خوړی شي اټ ا ټایم. دا بکټیریا را دنده کړي او پټي کړي مړې کړي. دلته چې کومه څه شی راغلی دی دا جراثیم یا پیتوجین راغلی دا دیو خوړګنه پرسته دیو خوړو دا دنده مات کو چې ماتې کو خاطه دی کو. بیا کله دلته کې یو خاص پروتین دلته کې یو خاص خونه کې پروتین دی یو خاص خونه کې پروتین په دې پروتین باندې دا شی لږ برابر کیسه لږ بار تر ایستلې. نو دې د موږ پریزنټینګ سیل وایو پریزنټینګ سیلز مطلب دا مایکروفیج به دا شی وځي چې شوګ دی بار ماحول ته به شوګ چې زما دا انټیجین دی دا وځ شوګ دلته انټیجین. نو دا انټیجین به زموږ سره دلته کې اوس په ان شاء الله په تھرد لاین کې بیا خبره کو ټي سیلز موږ یو خاص خوري هغه به دا وپیژني ټي سیلز به راشي دا به ریکګنایز کی. ټي سیلز به بیا بي سیلز ته وایي بي سیلز ته چې داسې یو شی شته دی میکروفیج ته دا به خیر په تھرد لاین کې وایي ان شاء الله. نو بي سیلز به څه وکړي د دې شي خلاف دا کوم چې دلته کې مړلې به بار راځتلې اسی دې ځلې راځي چې زما سره دا شی را سره دی نو د خلاف په دې جوړ کې انټي باډیز. نو کپاره چې بیا دغه قسم شی دي چې سم تراتر نو هغه بیا اتوماتیک ختمي مري به هغه انټي باډیز به هغه تبا کوي. نو دا زموږ سره په سیلز کې ما یو قسم سیلز او میکروفیج هغه خولي دي غټه خولي دي چې دا بعد د بار نه راتلونکي شی خوري یو وس پر دینه بعد کې خیم غوايو نیوټروفیلز وته وایو. ټیک ده زموږ سره د نیوټروفیل زموږ سره یو قسم WBC دي او دا زموږ سره جوړیږي په بون کې پاړو کې په بون مېرو کې دا جوړیږي. تاسو دې نو اوس پته لګوي چې اړو کې څومره لازمي دي پاړو کې د نیو سیز چې هغه تمنګ بون مېرو وایي او په دې بون مېرو کې مختلف سیل جوړي WBC به هم جوړي او RBC به هم جوړي. بهر نن زموږ د RBC څخه کار دی. نو په دې کې بیا دا خلیه تیار شو او دا خلیه په دې اړو کې چې کله تیار شي نو لږه خبره ده د بار رګ دی او دې رګ ته دا دغه راووت څوک راووت دا خلیه تر راووت دا مونوسایت یا دا خلیه تر راووت. نو یو خبر اوس یاد وساتئ چې زموږ سره د میکروفیج خلیه نیوټروفیل خلیه ډېرې زیاتې په تعداد کې تقریبا 60% زموږ سره نیوټروفیل په جسم کې خو دلته کې په میکروفیج او په دې کې دا فرق دی چې دا د دې سایز لږ غټي د دې سایز صحیح دا لارجر دین نیوټروفیل او دا په نمبر کې لګي کمی د دې سایز وړو کې سمال ان سایز خو په تعداد کې سی وای. ټیک ده بل فرق پکې دا دی چې کله میکروفیج د اړو کې نه نغه تر وت بلډ نه بغیر ډایرکټ تر راځي د خلیو منځ کې بغا راځي ځان مدیره کې هغه خلیو د دې ټیشو حفاظت لپاره بغا دلته کې الریډي پروژې دا زموږ سره میکروفیج شو خو دغه نیوټروفیل دا کار نه کوي. نیوټروفیل زموږ سره په دې نه کې د زیرازي ګوره دلته پکې د دې میکروفیج یو بل کار دا دی چې دلته کې خو بده باندې دشمن اٹیک وکړنه ټیک ده زموږ دشمنانو میکروفیج باندې مطلب په دې ټیشو باندې بکټیریا پیتوجین اٹیک وکړي. نو دلته کې ودا میکروفیج یو سیګنل ولې چاته د نیوټروفیل کوم چې په بلډ کې ګرځي ګوره د بون میرو نه WBC راوته په بلډ کې ګرځي دا به بار ته نه راوځي. نو دا به بیا چې کړه دلته کې اٹیک وشو سخت اٹیک وشو میکروفیج اوس نشي کنټرولولای نو بیا وځي نیوټروفیل ون بل پوج راځي پوجینو بل دسته به راوځي د دې نظر زر بدل تراشي. نو دلته کې دا زه شو کوم په دې سور مارکر دا زموږ سوګ راوځه دا موږ نیوټروفیل سیل راوځه. د نیوټروفیل سیل د جراثیم دي یا پیتوجین دي او دا زموږ سره دا میکروفیج د خبره مو ختم کړه. اوس دلته کې سیویر اٹیک شوی د جراثیم ډیر شي راغلي نو نیوټروفیل په ډیر شي راوځي بشمار به روان دي. نو دلته کې به دا نیوټروفیل نه زویو نیوټروفیل لا هم دا زموږ سیو نیوټروفیل له نو د جراثیم دیم خوري د ځان ته دا جراثیم یا د پیتوجین ادان غوي خور بیا د چې دا
جراثیم د وخوړلو دا شی نه دی، دا خو دا نیوټروفیل دا په خپله ډای شي مړه شي. مطلب یو قسم شهادت یو پوجي وشو، یو پوجي دی دلته کې راغی جنګ له د جراثیمو سره، نو دلته کې دی خو کامیاب شو چې دا جراثیم د وخوړ دندې ځان ته، خو دغې نه بعد دا خولیا د دې جراثیمو د خوراک نه بعد بیا دا مړه شوه. او تقریبا دا نیوټروفیل نه دی، نیوټروفیل زموږ سره تقریبا 20 خولي نه دي، 20 خولي د بکټیریا دنده کولی شي، 20 بکټیریا دا دنده کولی شي دا خوړی شي په یو ټایم باندې. نو ګوري کله چې زموږ سره دا نیوټروفیلز دا جراثیم خوري او د هغې نه بعد دا بیا مري، نو دلته کې بیا زموږ سره جوړېږي یو شی چې هغه ته موږ بیا پس وایو، پس په پښتو کې ورته موږ نه وایو، دغه جوړېږي. نو هلته کې بیا هغه ځایګي کې نو شان جوړ شي، هغه سپین غوندې کې لږ ورته بیا پسې خلک یا زور کې هغه نو ترې راوځي، دغه نو څوک دی اصل کې دا زموږ سره مړی شوي شهید شوي نیوټروفیلز خولي دي. ټیک ده، نو دا دغلته کې کار موږ لوګي موږ د جراثیمو نه بچ کوو په خپله پکې مړی شي. ها دا نیوټروفیلز چې کومه خولي زموږ سره په بون میرو کې جوړېږي دا په ټریلیون جوړېږي، ټریلیون مطلب ډېرې زیاتې جوړېږي. نو که په ټیشو کې جراثیم اټیک وکړو دلته رالي، نو دلته کې بیا جراثیم د جسم ته ننوت، نو بیا دیو خاص کیمیکل دلته چې دا دیو راننوته دا دغه د جراثیم، نو دې نیوټروفیل سره یو خاص خپل کیمیکل یا انزایمي د هغه په مدد سره دا دنده شي چې د لاړ بکټریا دا ختموي او دې سره سره دا په خپله مړه شي. ها د مایکروفیج او د نیوټروفیل نه علاوه درېیم قسم زموږ سره چې کومه په سیکنډ لاین اف ډیفینس کې کوم سیلز راځي، موږ د سیلز خبره کوو. په سیکنډ لاین کې نور قسم پوجیان هم دي، یا به که خیر وروسته ووایو. خو درېیم قسم خولي چې کومه ده هغه د نیچر کیلر سیل. نیچر کیلر سیل تاسو ګورئ دا داسې خولي دي زموږ سره، دا قسم خولي دي، ټیک ده، د دیو په شان یو قسم خولي دي. دیو څه چل کوي؟ دیو هم د خوراک قصه کوي. څه کوي؟ د خوراک قصه کوي. خو دیو څه کوي؟ دیو د بار نه راتلونکي پیتوجن نه خوري. مطلب زموږ په جسم کې دننه ګورئ دا زموږ یو خوليه ده، دا زموږ د جسم خپله خوليه ده، خو دا جراثیم د وجې نه دې د جراثیم نه وتې دا خوليه زموږ سره شوه انفیکټډ مطلب خرابه شوه. نو دا خوليه چې دلته زموږ سره په دې جسم کې دا خرابه ده، نو دا خو زموږ مسله جوړېده او درک کول غواړي. یا بله داسې خوليه چې هغه خوليه کې زموږ سره میوټیشن شوی او مطلب irregular سیل ډیویژن پکې کېږي، نو هغه ورو ورو زر زر غټېږي که نه، نو مطلب کینسریس سیل درته یادم، کینسریس سیل د کینسر خوليه ده، کینسر والا خولي. نو پرس کا دا زموږ سره نیچرل کیلر سیل دا دی، دا زموږ سره پرس کا نیچرل کیلر سیل دی. نو دا نیچرل کیلر سیل دا به دا انفیکټډ خوليه هم ستا نه خوري، ستا د جسم نه ویدرېږي، او دا کینسر والا خوليه هم ستا خوري، دا هم دا رادنده کې ځان ته او دا هم ځان ته رادنده کې. نو ستا جسم یې د کینسر د خولیو نه او د نورو زخمي یا د مړو خولیو نه ستا جسم بچ کوم. ستا په جسم کې مطلب ډېر شی خولي دنده مړې کېدی شي که نه، نو هغه چېرته لاړئ؟ هغه زموږ سره دا نیچرل کیلر سیلز به خوري. او بل زموږ سره په خولیو کې په مختلف ځایونو کې میوټیشن کېږي. نو ګوره که دا نیچرل کیلر سیلز نه وی، چې چېرته په خولیو کې میوټیشن وشو، د هغه په ډي ان اے وغیره کې چینج راغی، نو کېدای شي هغه کې بیا کینسر وشي او ډېر زر دا خولۍ تقسیمېږي، نو یوه ټیومر به جوړېږي، دغه ته موږ بیا کینسر وایو. نو دغه یوه خولۍ لیونۍ شوه یا میوټیشن پکې وشو، نو دا نیچرل کیلر صرف دا ټیک ټاک پور نه خوري، بس دنده کړه دړې وړې کړه قصه یې والا ختمه کړه. دا زموږ سره د نیچرل کیلر خبره شوه. ګورې موږ د سیکنډ لاین کې څلور پنځه قسمه سب نور دغه دي د پوجیان دي. نو په هغه پوجیانو کې موږ د خولي پوجیان تی ویل، انشاءالله په دې به سره بیا موږ فیور وایو په دې سیسټم کې سیکنډ لاین اف ډیفینس کې، او انفلیمیشن او سپروټین وغیره اب کې خیر ځان ځان ډسکس کوو. زه امید کوم تاسو به په دې ټاپک پوه شئ. انشاءالله په نیکسټ ټاپک کې بیا ملاقات کوم. تھینک یو، الله حافظ.